الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه 67 نوالی قال اوے خضر علیہ السلام انک لن تستطيع یقینا تبرگس طاقت انلرلشی معی ما سرا صبرا د صبر وکیف تصبر او وجه ورته مخولا ځکه دغه سي چاته دا اوای چې تب ډیره به صبریو کې ناغه افنکی اغله غصور دي صحیح نو خضر علیہ السلام فورا ورته وجه وخدلا چې وکيف تصبر اسرنګ به صبر ښکارا کې غلا مالم پارسه باندې لم توحد به خبره چې تای خاتن کړه دې باندې د علم په اعتبار چستا احاطه کون کې علم په کوم شی نشته نو پاغه باندې به صبر څنګه وکي ضرور بداغه تاسو کې نو دینه پته ولګیدا یو خدا چې پیغمبر د خدای دا په علم باندې حریص وي نو چې په کوم شی باندې نه پويږي نو پاغه ځان پویول غواړي پای باندې ځان پویول غواړي دا یو مسله ولیکه چې پیغمبر د خدای دا حریص د علم وي نو چې کوم شی باندې نه پويږي ناغه باندې ځان پویول غواړي لہذا د حصول علم په باب کې د پیغمبر نه صبر نه کیږي یعنی مینز هغه کیوریس وي کې هغه د کیسې کیوریس وي یعنی ډېر هرڅ د دې چې دا شی مزده کړي او حدیث کی راضی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې منهومان لا یشبهان دو وجی خلق دي چې دای کلم نه مړیږي دو وجی خلق دي چې دای کلم نه مړیږي منهوم العلم و منهوم المال یو د علم وجه دای کله نه مړیږي چې بس دغه علم کافی دی صحیح بس خو دې کتاب ملاويږي نه لکه د چنجي ون خلی ورغوري او بل وجه د مال دې هم کله نه مړیږي چې بس دغه ډیر دوست آرام کو سیف اللہ خانہ گفت چشم خوار دنیا دار یا قناعت پر کو ندیا خاک گور گفت چشم خوار دنیا دار یا قناعت پر کو ندیا خاک گور سادی بابا وی او تاجر د اصدیر په منډس غلو چې نور نمخ کې ورسی د تجارت په اساس باندې چې کم مال خرڅيږي چې ډېرون ډېراونه شي رابنسن مې د منځوي صحیح چې ما نو اسه دومره تیز غلو چې اکسیډنټ وکړ اسه ټوکر والا او پریوته او دیم پریوته پوزه ماته خلی د خاور ډکا صحیح نو د خپل وې چې گفت چشمه خوار دنیا دار را د دنیا دار د خوار سترګي یا قناعت پر کو نه دیا خاکی ګور دا مړیږي او ډکیږي یا قناعت سره چې سړی سره صحیح چې په دې باندې سترګې مړی شي او یا بیا د قبر خاور سره صحیح په مال کله نه مړیږي حضور اسلام فرمایي چې لو کان لابن ادم وادیان من ذهب لا يحب ان تكون له ثالثه ولا يملا عينيه الا التراب او كما قال عليه الصلاه والسلام پیغمبر پاک فرمایي صلی الله علیه وسلم کہ بنی آدم کی یو کسله دو ولی یا دو کندې چې د کانو شګو په ځای دی ورته د سرو ډکې کړي کانو شګو په ځای دی ورته او دا دی ورته ورکړي نو دې باغې باندې صبر نه وکي دې به کوشش کوي چې یو درېمه کنده مې د مسله سرو ډکې کړي ولا يملا عينه الا التراب د دسترګي سوای د خاور نه بل څه باندې مړیږي نو بس همیشه الله نه غواړي چې خدای قناعت راکړي صحیح چې دا کوم شی راکړي دې باندې مې کانټینټ کوي ځکه چې کانټینټ نشي نو ژوند به همیشه په تکلیف وي ټول شپه مو دې به خوب نه درځي لګیای پر دې حسابونه وکړي ها چې فلانی هغه نو دوره پر پټي نور نور خندار کی صحیح او دومره کابل او هرات کې واغستا او دلته هم کورونه وتلسو صحیح بانک بیلنس ورسره کافی دی او چې یو بزنس مخلي نو ټول شپه په دغه نور کې خوب بدلوم نه درځي دیو جن حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې دنیا په اعتبار هغه چاته ګورا چې د تانه لاندې دی د دین په اعتبار هغه چاته ګوره چې تانه بالا دی چې د دنیا په اعتبار د ځان نه لاندې ته ګوري
نو قناعت او شکرګزاري به درته پیدا کیږي چې ما سره خدای ډېر احسان کړی دی. صحیح. او د دین په اعتبار چې ځان نه بالا ته ګوري نو د دین حرص به درته پیدا کیږي چې ګوره دا سړی څومره ځان ستړی کوي دین لپاره او زه اړ همت را نه کیږي. صحیح شو. نو مونږ دا بل شان یو، مونږ برعکس. نو چې برعکس نو دنیا او دین مو دواړه خراب دي. صحیح. مونږ چې د ورځې دوه منځونه کوو نو مونږ بیا دې ته نه ګورو چې دا بل 15 فریضې ادا کوي ما نه درې میاشتې چې خدای به راسره څه کوي. صحیح شو. ها بلکې مونږ دې ته ګورو اول خو سره سره د جمعې موږ کوي مونږ اوسم دغه نه ډېر برګانی دا تباہی ده. دا څه ده؟ دا تباہی ده. او دویمه دا ده چې پیغمبر د خدای د په اصول باندې کمپرومایز نه کوي. نو ځکه ورته خضر علیه السلام وې چې ته به څنګه صبر کې هغه شی باندې چې پاره خبر نه یو وستاره شریعت خلاف سودا بازی دا پښتو کې هم دغه لفظ ویل شي. سودا بازی دې سودا بازی نه کوي. وکيف تصبر اثرنګ به تصبر کې علامه پاغه شی باندې لم توحد به چې تای هاته کړیا غي باندې خبرن د علم پاوالا د علم په اعتبار. قال او موسی علیہ السلام ستجدنی تب ما عموم انشاء الله کدا الله خو خی صابرن صبر کوونکی وې کدا خدای خو خی نو تب ما صابر عمومه. نو دغه تولی کې د ان شاء الله وې د دوه وجو یو خو د دې وجه چې د مستقبل هر یو کار کې نو په حیثیت د مسلمان باید چې ان شاء الله ورته وایي. صحیح. نو دغه ان شاء الله د توفیق او د توفیق او د تبرک لپاره وي چې الله تعالی قوت درکړي دې شی نه کولو نمبر اول او نمبر دویم چې الله په دغه کار کې برکت دروازي. الله دغه کار کې برکت دروازي. او دویمه فائدہ د ان شاء الله دا ده چې کبل فرض چا سره دی وعده وکړه او ان شاء الله دې پسې وې او هغه وعده دې پورا نه کړې شو هغه وعده پورا نه کړې شو نو مجرم نه شریعت کې هغه دې بلیم کول نه شي چې ما خو نو مرګري ان شاء الله ویلو د خدای به نو مرضي. صحیح. په دې اراده به نه وای چې دا ان شاء الله ورته وام ځکه استکار په اراده شته نه. صحیح. خدل دې خويو د خویول په حواله باندې ویل دا جرم دی. د خویول په اعتبار باندې ویل دا جرم دی. صحیح. but if it happened لکه چې حدیث کې راځي ان الله لا ينظر الى اشکالکم ولا الى احوالکم او صورکم ولكن ينظر الى قلوبكم ونياتكم. الله تعالی ستاسو شکل ته نه ګوري، ستاسو حیثیت ته نه ګوري، منصب او کیفیت ته نه ګوري. الله تعالی په عمل کې دې ته ګوري چې ستاسو زړه اراده سره. نو بعض اوقات عمل په د والیو مو د حجم په اعتبار باندې مختصر او محدود وي، اخلاص به ورکی ډیر وي، دا غي اجر به یو ډیر لوی عمل نه ډیر زیات وي. صحیح شو. امام غزالی مرګ نه بعد چې خوب کې وکړه نو ته پوزې ته وکړه چې سمو عمل در سره وشو ته ډیر لوی عالم ډیر لوی خدمات کړې دي وی الله را سره مهرباني وکړه وی بخښله وی په کوم عمل یې وبخښله وی ما یو وار په خپل مکتبه کې ناستم لیکل وکول نو دا قلم چې دا په دا روشنايي کې واچو او بیا مې راوغست او کاغذ باندې مې کېښود چې لیکمه د قلم به سر پورې د هغه روشنايي ډراپ قطره وا نو یو مچ راغی او په دې کې ناشته یو مچ راغی او په دې کې ناشته نو به اوس هغه مچ زما ذهن کې داراله چې دې تږه دې ته تندې غست دې نو دې دلتنا ان استشیخ کله واړی نو ما قلم اون قضو تر دوره صحت ملاس لا حرکت ورنکو چې سو پورې د مچ په خپل پانه سیده چې په خپل پاتې د معنا دار چې د ابو باندې مرش درتن د ختم شو نه الله تعالی را سره احسان وکړ چې زما مخلوق سره احسان کړی دی لہذا زه تانه خوشاله ته بخښم
صحیح ځکه شی کې اخلاص ډیرو دغه عمل کې څو اخلاص پکې ډیرو دیو جه حضور اسلام فرمایي ولکن ينظروا الى قلوبكم ونياتكم الله تعالی ستاسو زړونو ته ګوري ستاسو نیتونو ته ګوري دغه څه سره چې سره خبره کوي او دغه هغه وخت هی دا اراده ده چې دې سړي دوکا ورکو یا دروغ ورته و ها دی فراد کو دی صحیح نو کلیکټران دا کار وکهم هغه کوم اراده چې دا پاغي باندې به الله تعالی ور سره محاسبه کوي ستا اراده دروغ و دا خو اټ هپن لیټر دا کار وشو کنيشتا اراده نو خبره دین کړه قال ستجدني موسى عليه السلام ورتوي تبماومي ان شاء الله كخخيد الله تعالى صابرا صبر کون کے ولا عاصی لکا امرا عذبنا فرماننو کم تار پارا امرن دیس یو حکم اس یو حکم که خدای وغواړي زبه نافرمانی نکوم نو چې تما توای چې بی کوایټ I will try to my best to be so چې خاموش یا زبر حتی الوسع کوشش کوم چې سو نه وای قال او خضر علیہ السلام فین اتبعتنی وکتما فالو کے زما اتباع کے ما سر پاتے جی فلا تسألنی نمان تپوز بن کے سوال بن کے غنشین دہسیو شے او دے صبری حتی احدث لکا تردے پورے احدث لکا دا احداث مانا نو پیدا کو نو پیدا کردن یا اثر نو پیدا کردن فارسی کی مانا تھا دا سر پیدا کول حتی احدث لکا لفظی مانا ہے دا چیز پیدا کمتا لپارا من خود دغشے پاوالا ذکر بیان و تشریح یعنی مانا دادا چی ترغیب مانا تپوس نکی چی سو پوری ما بیان درد نہیں کرے چی شیر تماسو تشریح کرے نہیں تو کوشش مکو چی مانا تپوسو کی ویٹی شون فانطلقا دوار روانشو نوز دغزائی یو رمز دے یو سمبل دے قاف او فا ورکوٹا کو دے کرے قف مانا ادرے گا دا قف مانا سٹاپ دا قف مانا سٹاپ استاسو عربو کی بکتلی حالتا دا زمان دا سٹاپ نشانی چیز دا سٹاپ ہی حالتا ہی لکلی قف نو قف مانا سٹاپ فانطلقا دوار روانشو نو فانطلقا دوار روانشو نو دے قف دا فائدہ اکڑا چی دانا چی دی روان شنو خو بس لا قدم نو غسه سمندر راغلی دی کشتای کی سوار شو نه دا دومره بر مختصر غونډه کې مونږ ته دا تصور راکړی دی روان شو نطلل خدای خبر سور لاړ خدای ته معلومه ده حتا اذا رکبا تر دې چې دواړه سوار شو فانطلقا دوار روان شو تلل حتا تر دې پوری ادارہ کے بعد دوار سوارشو فی السکینت پکشتائی کے خرقان شریک لدا کشتائی تاسم شریک ہولو ہے شریک لدا قالا خرقتا اویوت موسیٰ علیہ السلام اخرقتہا آیتا دا شرکا لتغرق آلا دیر پارا چکر کے احل دے کشتائی سوار دے کے تو دا خواری چی دا خلق غرشی دار دیر پارا شریک لدا قال ویوت موسیٰ علیہ السلام اخرقتہا آیاتا دا سرکلا لتغرق آلہا دید پارا چی غرق آل دے لقد جیتا شیئن لکینن تارا تلکری شیئن یو کارتا امرن ناکار کار دے دا کار ناکار دے لیکن شیء انجام چی دا خلق و تباکولی یا ڈوبولوی ایسا سڑی توب کار دے خبر دیں کرام قال اویورتا خضر علیہ السلام علم اقل لکا وی آیا ماتا تنویلی انکا لن تستطیع چی یقیناً تبا ہرگز طاقت نو لرے مغیما سرا صبرن دا صبر کولو تا تو ما ویلی نو قال موسیٰ علیہ السلام وی لا تو آخذنی زما کا رسم کوا ما منسا بما پا آکار نسیتو چی ما یہ کرو یعنی بما نسیتو بنسیانی یہ ما تا مصدریه وی لا تو آخذنی بنسیانی مانا چی خبر ایرشوی دا
چې دا خبره مې تاسو کړې نه پاغي ما منیسا ویلا تواخذنی ما منیسا بما نسیتو پهیرتما ولا ترهقنی من امر امامک مکلف کوا په معاملې زما کې خسرن د ډېر سختای د دور اور برډن کوم ما د دور اور برډن کوم ما چې خبره مې وکړه ته وایي دا څه وکړه صحیح سخت ته منیسا فانطلق ادوال روان شو وګوره بیا قفشته دي نو تلل حتا تر دې پورې ازالت یا غلام چې دا دوار مل او شی ولکثر فقتله نو خضر علیہ السلام هغه قتل خضر علیہ السلام قتل کو نو یو روایت دا ده چې دا دې سر کې ول لاس واچو نو بل دا سر یې راوست صحیح او بل دا چې داسې اوچت کو او زمکه له اخلاص یا دیوال له اخلاص خو باز دې مړ قال ورت خضر علیہ موسی علیہ السلام اقتلت نفسا زکیہ آیا تا قتل کیو نفس انوسنٹ معصوم بے گناہ زکیہ مانا پاک مانا سجرم مونږ نه معلوم بلا جرم دی وجه انسان وجل بغیر د جرم دا شریعت کې له ناکاره کار دی مسلمان یو کا کافر وي چاته دا حق نشته چې یو سړی اوجني بغیر د ګناه نه هیڅ جرم نشته ولې مړ قال ورتد اقتلت نفسا زکیہ آیا تا قتل کا نفس یو انسان زکیہ معصوم بے گناہ معصوم مانا سب بے گناہ بغیر نفس بغیر د قتل د یو نفس تا بغیر نفس مانا یعنی دے سب قصاص کے مطلوب خونو دے پر قصاص کی مطلوب خونو چتا ایکسیکیوٹ کو یا ریٹریبیوٹ کو قصاص دیتے واغستو بدلر دے واسطہ قتل احمد لقد جئتا یقینا تارات کړي دي شی ان یو کار تا نکړل چې دا د دی وړاندې نه هم زیات ناکاره کار دی هغه وړاندې کې خو احتمال د غر کېدو چې شاید خلک به د کشتای نه ډوب شي کشتای به د وګړه کشي او خلک به کشتای کې ډوب شي او مړ بشي صحیح نالته خو احتمال د مړېدو دلته خو دی یقینا قتل وکړه نو دا غینم ناکاره کار قال ورت خضر علیہ السلام علم قل لك وی آیا ماتا تنو ویلی ان لکا چی یقیناً تو لن تستطیعا تب طاقت نو لرے ما سرا صبرن د صبر کولو قال ورت موسیٰ علیہ السلام ان سألتکا وی کماتا نتپوسو کو اس دیزا ورت داؤ نوی چی یرا زمان بیا ہیر شو زکر چی دا ہیر عذر یو ذل قبلی کی بطوین ذل بیانا قبلی کی تو روزہ نہ ہیرے ہاں تو سکے روزہ نہ ہیرے تالا سوک دو آدامو تیل در روڑ جیدہ سر مارے جیدہ اوکتا سر چی حافظہ لگا خلیش نو موسیٰ علیہ السلام ورطا عذر پیش نکا بس یعنی دا ہیرے قال وی ان سألتو کا وی کما تانا تپوسک خنشے اندس شیئن باداد دین پس فلا تصاحبنی نمازان سرم مگرے گوا ما پخپل صحبت کے مفردہ ما بے خپل صحبت کی مپریدا سٹرک آپ نے کہا ٹرمینیٹ نے کہا یہ کلاس نامے ہو باسا صحیح مو ورطا سٹرک آپ کول وائی صحیح ورطا سٹرک آپ فلا تصائبنی قد بلغنا یقیناً تبرسیدلے ملتنی زماد جانبنا خضرن یو مقبول ایکسکیوز تا تب بلیم کی گی نا پدی باندے سکه چې تب وایي ما خو وارننګ ورکړو نو د وارننګ بعد د دویم دل دا کار وکړو بیا مې وارننګ ورکړو چې په دې ځای وکړ بس اوس ګوره دا وارننګ هم سوزل ورکی درې واره ورکی صحیح قد بلغتا یقینا تبر سیدل زما جانبنا عذر معنا یو سفیشنٹ ایکسکیوز وکړه سره زماره ټرمینیټ کول لپاره بتا سره یو سفیشنٹ کافی عذر وکړه سره فانطلقان دادوال لال یعنی مانا دا چې بری سوکور نشم د موجوده زمانه په اصطلاح کې چې دوه وار نه راکا په درې وار د بریم وار باندې ټرمینه فایر وکړم سره کړم فایر وکړم نو زما کوټ تم نشم دا اسه ټو میک یو ټو انډرسټینډ فانطلقا دوال روان شو نو بیا لل
تلل حتی تر دے پورے اذا اتیا چی دوالا رالل آل قریت آل دیو کلیتا استطعما آلہا ڈوڑائی غستا تغام غستا آلہا دا آل دے کلینا فابو اغا انکارو کو ایو ضعیفو ماچی مل مستیار دے دوارو کی وہ دے دا یو سو نکتی دی یو نکتہ دار چی اللہ تعالی قریہ ذکر کلا یو شار ترالل سترال شار تا او دا شار نومی زکوانا غستو چی اللہ تعالی دا چا پا لمن بانے داغ میں لگ گئی صحیح کوئی چی بس پوشیدے ساتا صحیح کہو پوشیدے ساتا صحیح کہو پوشیدے ساتا حدیث کی راضی پیغمبر خصوصاً چی مسلمانی کہ دا کمزوری ہے تو یاد ہوگی کیا تا ذکر کہو ما حضور علیہ السلام فرمائی من ستر مسلمن ستر اللہ علیہ یوم القیامہ فی الدنیا والآخرہ چاچے مسلمان بانے پردہ واچولا اللہ تعالیٰ با دبانے پردہ واچی دنیا کے ہوں آخرت کے ہوں دد دیر فالٹس اور ڈیفیکٹس بوی اللہ تعالیٰ بے دخل کو نظر نہ پٹو ساتھی دنیا کے او آخرت کے او بل حدیث کی راضی کہ ستر اللہ علیہ 70 سترة یوم القیامہ کہ دپ یو مسلمان یو پردہ واچولا اللہ با دا قیامت مورد دی پر ریوارڈ کے اویا پردے پہ واچی یعنی دا اویا فالٹس بوی اللہ تعالیٰ بے پٹو ساتھی صحیح شو او آغا سوک چی تجسس او تحسس کے لگی آئی تجسس او تحسس ہاں مانا چورگا جس کمزوری دا عجیباری پیدا کم صحیح غجی خیرے چیسکئی غگی خیرے ہاں چیسکئی ورپسے روان دے صحیح کور خواتے جی پتہ نشتے لسر سوک زیرہ جی چی عجیباری کور نہ رہا تو ورپسے روان دے چی دے دا وقت شپی 10 بجی چرتا جی صحیح دیر تجسس ہوئی صحیح حضور علیہ السلام یہ حدیث کے فرمائی چلا تباغضو یو بل سرا بغضون مکوئی ولا تدابرو یو بل کولڈ شولڈر مور کوئی یو بل سر یخوجم مور کوئی وان ویلکم کوئی یو بلتا سکوئی وان ویلکم کوئی یو بلتا وہ شیرشاہ دیر مدو شروعائی نے کرے من سورا وان ویلکم ورتو کو دے لارانا ہوتا نہیں چی مونگو تا سمائلنگ فیس ات بدرے مزاحی ورسرو کو دا سے گپ لگاؤں سب لگانا شیرشاہ سڑے خسڑے دے آو کنا صحیح کتاب کے کنڈیشنز تا صحیح شو ہاں نا حضور علیہ السلام فرمائی یو بلکہ کولڈ شولڈر مور کوئی دا اخلاقیات و اعلیٰ تعلیم دے او وہ فرمائی ولا تحاسدو یو بل سر حسد مکوئی سمکوئی حسد ہو پہ جانے جیلسی یو بلتے جیلس کی گئی ماں ولا تناجشو حضور علیہ السلام فرمائی یو بل سیل اینڈ پرچیز کی سیل اینڈ خرسولو اغسطلو کی یو بل سر دھوکہ مکوئی اور وہ فرمائل وکونو عباد اللہ اخوانا ٹرائی ہو گئی چھ دا خدای خود سروینٹ سے ثابت شئی اب خپل میس کے دیو بل خورونا ثابت شئی کوشش کوئی چھ خپل کردار و اخلاق کے دا خدای خود بندہ ثابت شئی اور خپل میس کے دیو بل خورونا ثابت شئی وکونو عباد اللہ اخوانا اور قرآن کریم و سورہ حجرات کے اللہ تعالیٰ فرمائی کہ ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعضا تجسس مکوئی دیو بل سمکوئی جاسوسی مکوئی دیو بل ولا یغتب بعضکم بعضا دیو بل غیبتنا و بیک بائٹنگ مکوئی اور یہ حدیث کے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث نقل کرے دے حضور علیہ السلام و فرمائے لا تتبعوا عورات المسلمین دا مسلمانانو دا پردے واکولو پسے مگر دا پردہ واکردن پردہ آغستل سچے پردہ آغستل
یعنی مینز داغه کمزورو پسې مګرځه، دا کمزورو پسې مګرځه. فانه من يتبع عورات المسلمین، څوک چې د مسلمانانو عورتونو پسې یعنی مخفي او پوشیده رازونو پسې ګرځي چې هغه ډسکلوز کړي، یتبع الله عورته، الله تعالی د عورت او پرده چاک کولاوي کی. ومن يتبع الله عورته فيفضحه او كما قال عليه الصلاه والسلام، او د چا چې الله پرده واخلي نو دنیا او آخرت کې رسوا کی. د چا چې الله پرده واخلي نو بیا داسې ډسکلوز کی دنیا ته چې چا سره د مخ لګولو ني، اوس خدای پرده ولي واغسته ځکه د خلکو پرده دریدګي کولا. صحیح شو. نو دا یو خبره. دویمه خبره چې دای اهل قريه ته نبی سټی تعالی سټی ده، نو پیغمبر صدقات نخوري. حضور علیہ الصلوۃ والسلام تم چا څه شی براوړو مسجد ته کې به خود، نو حضور علیہ السلام بڑوں به ته پوښتنه کو اصدقه ام هدیه، دا صدقه ده که گفت ده، صدقه ده که هدیه ده، صدقه ده که هدیه ده. نو که صحابي به وي چې صدقه ده، نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وو فرمایل دا واخلا آل ته اصحاب صفه سټوډنټس ناشتي څوک نه طالبان ناشتي، نو هغه ته یو څه نغسری به واغستا التبه یوړه، او کبه وې چې هدیه ده گفت ده هدیه ده، نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام به بیا هم تاسو نه کول چې نو راوخته کوته اوسو. نو حضور علیہ الصلوۃ والسلام به فوراً ورته وې ته تلاشه هغه صفه والا بناستی سړي بکې مطالبه کوي هغه ته وای راشي. صحیح. حضور علیہ الصلوۃ والسلام به هغه سره هغه شیئر کړ، ځکه حدیث کې راځي الهدايا مشترکه، گفت راشي او داسې گفت وي چې قابل تقسیم وي یا د خوراک قابل وي، د خوراک شی وي. ها حضور اسلام فرمایي دا د ناس په کل خلق مشترک ده، یعنی معنا دا ده چې هغه ته لګ لګ ورکا اوس ته ټول څه کور طرفه ایله تم لګ لګ ورکا چې دا وایي دا انصار احمد خسته شعر راوړل د خوراک خشه ده دا ټیسټ کوي، نو نور ځان سره والا کوته اوسه خدا سے مکو چې بس انصار احمد راړو او قاضي سے بس طرف ونی سو روان شي. نو سیف الله خان به وایي یاره خدا قاضي سے ډېر بخیل سره ده، دا ډېر ښه ټور ده. صحیح. نو الهدايا مشترکه، نو پیغمبر هدیه خوري خو صدقه نه خوري، او دا غي وجه ده یو خدا چې صدقات دا د مال خیره وي، تذکیره پیژنه، او پیغمبر کو فطری طور ډیر نفیس وي، هغه په خپل جامه باندې خیره نه پری دي، خیره به خېډه څنګه شي. دویمه ده چې که پیغمبر لپاره خدای دا شی جایز کړي، نو بیا خلق د پیغمبر د خوشالو لپاره بل چاله به یو پیسې صدقه ورنه کې چې څو وینو پیغمبر له راوړي، لہذا الله تعالی پیغمبر باندې دا شی حرام کړ چې د بل چا حق ونه والی شي. نو چې صدقه نه خوري، نو د دوارو پیغمبرانو دغه شار د خلقونه نه صدقه وغوښته، نه ورته دا وایي چې موږ له وظیفه راوړلې، نه ورته دا وایي چې موږ له خیرات راکړي، نه ورته دا وایي چې موږ مسافران یو زموږ خدمت وکړي. صحیح نه، دوی دغه شار والته یو کور ته ورغلل، وې زموږ ملمستیا وکړي، زموږ څه وکړي ملمستیا وکړي. او دویمه خبره ده چې دا په ناشنایي کې کوم سړی یو شار ته ورغی او یو مسجد ته لاړو ماښام، صحیح، او د مانځنه بعد یې وویل چې مسجد والو زه ستاسو مېلمه یم، نو شپه دلته زه ستاسو مېلمه یم، نو پته ولګي چې دا سړی په خپل کور غیرتمند سړی دی او مهمانداري کوي د خلکو، ځکه خبره هم غیرتمند وکړه، حالانکه څوک پیژني نه، نو خدا چې خپل به روانه کړی و زه یو مسافر یم او تاسو خدای په خبره مالا د ډوډۍ او د بسترې فکر وکړئ. صحیح، دا کمزورې خبره ده، دا سره
دا کمزور خبره ده چې دا سړی په خپل هم چاله د خوراک او کول نه دی دی وجه خیرات غواړي دی وجه کې خیرات غواړي او چې سړی په ناشنای کې دا وایي چې تاسو ملمان د عمل او ملمستیان تنظیم کوي او بسترې او د کټ تنظیم را لمو کوي صحیح ها یو حد عمره کوي دا د بلا سره نه اوس په دې غیرت باندې یقین نشو کوله اوس دا د ایکسپلایټ کول یو بل طریقه ده ها اوس په دې پاکستان کله کله په دا اړه کې دا بس ودرېږي یا ویګن ودرېږي او خلک پکې ناشتي یو بهترین حق قواره واره سره بهترین جامې به چوری او بیا دا کوي وای مان چا جیبو وه صحیح او تاسو ما هولیت وګورئ سوال کول دا د مسلمانۍ او د پښتونولۍ خلاف دي خو زه مجبور شم چې خپل وطن ته لاړ شم او ټیکټ پیسې را سره نشته فلان نو صدور قواري ولا سره نو چې سره ورته 10 روپیا ورکړي نو سره ځان له ملامت کیږي نو خلک ولا کم از کم 500 ولا یو ورکی سل ولا بر ورکی اگر هغه پروتین دی صحیح نو دې معنا دا چې ټول اصطلاحات او ټول طریقې ایکسپلایټ شو ابیوز شوی څه شوی ټول ابیوز شوی یعنی صرف دانا چې دغه کردارونه ابیوز شو پیری ابیوز شو مولای ابیوز یعنی هر شی ابیوز شو نو پر پچاری یقین نه راځي یقین نه بچا راځي نه راځي یعنی ایون دو فار ایگزامپل زه استاد په ما باندې یقین ډیر پکړه راځي چې تاسو ته وایم چې زما $100 پکار دي نو تاسو مې ولته وایي چې خالي سے قوم شروع وکړه صحیح وجه څنګه چې خلک مختلف طریقې د ابیوز کول لپاره استعمالوي ابیوز کول لپاره مختلف طریقې استعمالوي لہذا بچا باندې یقین راځي او دا ډېر مشکل کار دی چې دا خې اصطلاحات او خې کردار او خې کریکټر ابیوز شي صحیح ها اوس لکه اوس مې شرکت رندق خبره کوله بعض اوقات به یو میکانیک وي هغه په قابل اعتماد میکانیک یا وسو چټکای نه خو ستاسو په کم از کم اعتماد مراد ځکه چې ماحول دا ځای چې میکانیکان باندې ابیوز کوي باندې نو په چا باندې اعتماد نه راځي صحیح کته ته اجباری ډیر وای چې دغه میکانیک دا ډیر صحیح سره دی صحیح انسان دی صحیح انسان دی چټکای نه ته وایره میکانیک وایو چټکای باندې نه نو وجه ځکه چې اکثریت بل طبقه ده لہذا هغه یو خسړی چې یا ماینارټي خلک یا پکې ورک وي نو دوی دا څه ونکړ چې کني په یو مسجد کې یا د هغوی د جمع په یو ځای کې د خلکو نه تقاضا او چې موږ مهمانداري وکړي نه دوی په یو زون کې یا په یو بلاک کې دروازې خلکو ته وواله او چې سره راووته وې موږ ملمانیو زموږ بلمستیا وکړه سره به زموږ ملمانې ز پیجنم نه دا زموږ ملمانې صحیح که خیرات او صدقه غواړي خو ټیک ده صحیح ملمان صحیح دې یو بل دروازه وواله به موږ ملمانیو زموږ ملمستیا وکړه ناغه ورته مړه خوشپه وږي تیر کړه سو کوم ملمستیا ته تیار نشو سو کوم ملمستیا تیار نشو د دې وجه دا لفظ اهل په دغه آیت کې دوه ځله ویل دي چې افاده دې د دروازې تللی دي حتا اذا تیا آل قريه تر دې پورې چې دوی دوار رال آل دی او شارتا استفهما خوراک او غستو توغام او غستو آل هاد آل د شارنا یعنی کور په کور دروازه والا فابو اغین کارو کو ایو ضیفوما د دې خبره چې د دوانو ملمستیاو کی فوجدا فیا جدارن د دوانو مول په دې شار کې جدارن یو دیوال جدار معنا دیوال یریدو چې هغه دیوال اراده لرله نو اراده زیروح کوي بیروح شي کې اراده ني بیروح شي کې اراده ني یریدو دیوال اراده لرله
این قضا چرامات شی فاقام نو خضر علیہ السلام غنیخ کو ویدرو اغنیخ کو او ویدرو نو یریدو این قضا اراده دا ماتی دوی لرلا یعنی را کوش شویو اراده دا ماتی دوی لرلا یعنی دیوال را کوش شویو او لک ساعت بعد را غردی دون کیو نو خضر علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام توی دا دیوال بجوڑو نو دیوال را غردو او خطه خوشتا کرا او گٹی تی جدا کرے او بیا خضر علیہ السلام بگیا شا موسیٰ علیہ السلام خضر علیہ السلام اگر معمار دے موسیٰ علیہ السلام ورسرا مزدور دے اولا خطه راوڑی او گٹی ورکی مڑا کار تو ورسراو کو ورتے سکے پر لگا دے ہوشنو یو خوی دا سے خلقو چی دی مولا ڈوڑای را نکلا صحیح او دویم ام آغا خلق دے صحیح دے پارا تلگی دیوالنو والا جوڑے صحیح نو بے کم از کم د ضرورت تحت د دینه به د اجرت د ویجز تقاضا ولې کړی و نو موږ به کم از کم په ویجز باندې ترته به تلو غیر ہوتا نو الته موږ ډوډۍ خورلې و صحیح یرید ان یلقظ اراده الذی دیواد یلقظ چراماتی فاقام خضر علیہ السلام دانیخ کو جوڑ کر قال اوے موسیٰ علیہ السلام لو شیطا وے کتا غسلت تخصبانو اغسط بدوالے پدی تعمیر و اقامت دیوال بانے اجرت نو بس دا دریم نمبر شد قال اوے ورطا خضر علیہ السلام حاضا فراق بینی دا جدائی دا زمام یسکی و بینک استام یسکی ورطے وے چوز دا سے ہونا چٹول عمر بلی حسرتی چیرد دنو دغا کارو لیو که بیور پسی دغا کارو لیو که بیور پسی دغا کارو لیو که نوی دا اغی تفصیل لزواب سو نبیو کا زبتا خبر کم بتاویل مادم فتشرید آغشے لن تستتے علی صبر چستا وسنو پاغے بانے صبر کولو او صبر دینو کرو نو شروع اکڑا نمبر وار بتا نمبے سکڑیو کشتا ماتا کریوا وی امت سفینتو چا کشتایوا فکانت لمساکین نو دا ملکیتو دلسو مسکنانو دا ملکیتو دلسو مسکنانو نو یا خو ټول ډیسیبلو یا په دوی کې اته کسان ډیسیبلو دو کسان د کار قابل اته کسان ډیسیبلو ها معذوران څه فلج د کار کول نو او دوه رونه پېند پکې د کار کولو نو دای په دې کشته باندې په دې سمندر کې مهنت کو مزدوری کوله خلک یې پورې کول په څه کول او په دې باندې گزاري اوقات روان گزاري اوقات اما السفینه ورچدا کشته وا فکانت لمساکین وداد مسکینان لپاره یعملون فی البحر چې عمل کو په سمندر کې یعنی مزدوری کوله فاردت ان اغیبا ما ارادہ اکڑا چیز عیب جنکم دا کشتا ہے نقص پکی پیدا کم سو کم پکی نقص پکی پیدا کم وکان وراءو او مخید دویتا وراء ابتداءن پا مانا دا شارازی وکلا پا مانا دا مخرازی یعنی دا کشتا ہے کم طرف تروانو التا بادشاہ یا دا آغا کارندگان ولارو وکان وراءو مخیر دویتا ملکن یو بادشاہ او دا بادشاہ ظالم بادشاہ ہر نوی کشتای چوا اغی نیشنلائز کولا قومی ملکیت کی اغسطا سیکو سوسریسٹو ضبط ورطوئی نو ضبط اولائی لکا کمیونزم چکم زیتا راشی نو آلتا دا خلقو ذاتی پراپرٹی اغا ضبط کی نو ویردئی مخیط یو بادشاہ اغا بادشاہ ہر قابل استعمال کشتا ہے چوا اغی ضبطولا خو چکم کندم ہوا اغی دس نگئی صحیح نو اداما چی کندم اکلا دا بادشاہ نے بد کرا او دویم زما کرامت دارش دی کشتا ہے توبن راخیش دا دی کارو پی روانی کشتا ہے توبن راخیش صحیح خو چی بادشاہ کل چیک کی او دا دی خو انجن کار نکی صحیح انجن کار نکی یادا خو ماتر دا وہ بڑا کشتا ہے پانا کشتا ہے کلا صحیح وکان وراء مخیر دویتا ارے بادشاہ نامہ ہوا جلندی ابن کرکرہ دا بادشاہ نامہ ہوا جلندی ابن کرکرہ
او مفسرین لیکي چې داړم بنې کړو چې په سمندر کې دا فساد شروع کړو. کوم ځای؟ په سمندر کې دا فساد د ضبطولو شروع کړو. د دې مخکې بادشاہانو هم ضبطول کول، خود وچې سیزونه به ضبطول، سمندر ته اپروچ نه کو. شپس ته سنوي، شپس ته سنوي. وکان ورام خردیتا ملک البادشاہ یاخذ اغسل کل سفینۃ الحرکشت صالحہ غصبا بطور غصب. نو غصب دیتا ہوئی چې کمپنسیشن او قیمت نو ورکے اپ زور واخلي، دیتا ہوئی غصب. دیتا ہوئی غصب. اور دیتا یو بلا مسئلہ شریعت اسلامی کی دادی چې کانٹریکٹ آغا جائز دے، کانٹریکٹ آغا جائز دے چې دغه شی متعلقہ د خرڅون کی ملکیت وی، د خرڅون کی ملکیت وی. نمبر 2 داغه په قبضه وی ان ون وے اور دی ادر، یو ګونه قبضه وی ته یا فزیکل یا ډاکومنټری، یا فزیکل قبضه راشي باندې ہاں یعنی آشے پلاس کی او یا دویم ڈاکومنٹری قبضے وی چې کاغذونه د پنامه دي، کاغذونه د پنامه دي. صحیح. او چې دا شی ان ایگزیسٹنس وی، موجود وی، دا شی موجود وی. نو د دې ټرانسفر کول شي بل چاته، د دې ټرانسفر کول شي چې کوم شی ستا ملکیت کې نه دی خرڅول شي، ستا ملکیت کې دی خو پوزیشن در سره نشته، قبضه در سره نشته، نه فزیکل نه لیګل، نه قانوني قبضه تا سره نه کاغذ لري، نه فزیکل چې په موټي کې دی. صحیح. نو بیا خرڅول شي. او چې څوک نه کوي کوم دی تا سره څه نشته. صحیح. درې چې یو شی ان ایگزیسٹنس نه موجود نه لري څه خرڅه، چې یو شی وجود نه لري خرڅه څه خبره دین کې راځه. او دا حدیث کې راځي پیغمبر علیہ السلام فرمایي نه عن بیع ما ليس عند الانسان. حضرت انس فرمایي پیغمبر علیہ السلام منع کړی دا د خرڅولو د هغه شی نه چې دا شی انسان سره نه وي، چې دا شی انسان سره نه معنا موجود نه دی، نہیں مانا قبضے اور سر نشتا، نہیں مانا ملکیت نہ دے. خبر دین کرا سے پڑا خان نوس دا په اجاره چې کوم شی ورکه لیکو، په اجاره چې کوم شی ورکه لکه کور پر رنٹ ورکه، زرعی ځمکه په اجاره ورکه، موټر په کرایه ورکه، یا هر څه چې د اجاره د ټوله څه تاسو می اجاره وایي دا اجاره ده. لفظ اجاره لفظ عربی دی جو شریعت لفظ دی، یعنی که شی رنٹ کې که پلیز ورکه دا اجاره ده. خبر ده کړه. اوس په دې اجاره کې د دې شی ملکیت او اونرشپ په ټرانسفر کې ته چې کوم کور چاته رنٹ کې یا پرنٹ اخلي تا ته اونرشپ ټرانسفر کی، نو اونرشپ په ټرانسفر کې سکه داغه منفعت یوز، داغی استعمال، داغی استعمال تا قیمت پانے خلی سکے، داغی استعمال او استعمال یو شیر ہے چی دا موجود ہی نہیں دا تولی کا یوز او استعمال کو ادا شیر ہے جس وقت دا کنٹریکٹ کے نہ یوز موجود ہے بلکہ اگر وہ یک مشت موجود دے ہی نشی. آپ وہ ہر منٹ کی ریج میں پتہ لگے تا یوز کا بل منٹ تیر شو بیا دی یوز کا بل منٹ تیر شو بیا دی یوز کا نو چې څنګه یوز کې دی او منټ لپاره نو باید څه کرای واچي، نو چې بل منټ یوز کې بیا کرای واچي، نو چې بل منټ یوز کې نو چې بیا کرای واچي. اصل تقاضا خدا وا چې شی سستا لاس تراشي یا سفایده ته ملاوي شي نو باید څه ورکی. خبره ده انکراله. نو چې کله کانټریکټ کې د رنٹ یا د لیز قبل د استعمال نه نو دا خو بیع د مالک عند الانسان ده چې انسان سره شی موجود نه دی او خرڅایي شی ورته موجود نه دی. هغه یوز د دې کور مالک سره موجود دی نه، هغه یوز
د دې موټر مالک سره موجود دی؟ نه. هغه یوز د دې بزنس مالک سره موجود دی چې چا د پرنټ یا پولیس باندې ورکړي؟ نه. نو دې څه خرڅي؟ دې څه کوي؟ دې څه خرڅي؟ نو باید چې دا د اجاره جایز نشي. د شریعت د اصول پیش نظر باید چې دا رنټ او لیز جایز نشي. دا تولید دې سوالیه نشانه لګو. نو جواب یې وکړ چې بسا اوقات د قانون یا د شریعت د یو جنرال رول نه، د قانون او د شریعت د یو عمومي قاعده نه څه استثنایی صورتونه موجود دي. ایکسپشنل کیسز، سوی ورته ایکسپشنل کیسز، استثنایی صورتونه موجود دي چې دا غي نه ته اختیار نه وي، هغه د انسانانو ضرورت وي، دا غي نه بغیر ژوند نه کیږي، دا نه بغیر ژوند نه کیږي. اوس یو سړی وي ماشومان دی ورسره خپل وسیوم نشته چې کور ولري، رنٹ او اجاره په شریعت ناجایز ده چې دا شی په ایگزیسټنس کې نه دی، د څه شی اخلي، د څه شی خرید او فروخت دی، نو دی وسکه دا خلاقت ته انسانانو، دا څه شی د هلاکت ته انسانانو. لہذا د ضرورت په اساس باندې دغه شی د هغه جنرال رول نه او د عمومي قاعده نه مستثنا شي. قاعده ورته نه اپلای کیږي، قاعده او رول ورته نه اپلای کیږي. ها دا شی موجود نه دی خو جایز دی، دا شی موجود نه دی خو خرید او فروخت جایز دی. وجہ ضرورت د انسان او ټیک د ضرورت خدای د انسان. شریعت کې ولا څه دلیل مشته؟ شریعت کې ولا څه دلیل مشته؟ نو ورته ولیک آو یو دلیل دی، یو دلیل دا دې ځای د موسی او د خضر واقعا الله ذکر کړی دا چې دا کسانو دا کشته بچلوله، دا کشته او په دې به مزدوري کوله، یعنی دا پرنټ ورکوله. کرایه رسول څه دی؟ رنٹ دی، یا لیز دی. نو چې کله کسان د دې بیچ نه وچتو، د دې بیچ نه، نو هغه وخت د دې کشته دا استعمال په ایگزیسټنس کې وو، یا د کسانو په پوزیشن کې راغله، نو راغله او کانټریکټ کو ور سره چې تاسو به په یو روپۍ باندې پورې واسه پسو په یو روپۍ باندې، یعنی دا سورلی د کشته د دې اړه تر هغه اړه پورې په هر یو کس پسو خرڅو په یو روپۍ. نو شی ان ایگزیسټنس نه دی خرڅول سره. خو الله تعالی دا واقعي ذکر کړه چې دوی دا کار کو او په باندې ریډ کراس کومه لګو، سیکر لګو څو ورته چلی پا ریڈ کراس پہ اون لگو چې کلی دا شی ناجائز دی، لہذا آٹومیٹکلی ثابت شوا چې دا اجاره جائز ده. نظام تو لیکن سفر خان خبره ذهن کې رااله نه مارګیج خو نه بل خبره خو دیم شي دا غي اجاره سره تعلق نشته. هغه ځان چې کله مارګیج والا کیس راشي نه الګ ډیسکس کوو په یو ورځ ټول سمز د کې دا هڅه سبق بس کې. او دیم دلیل ولیکه دا کوس دیکھو ګورم سپلا خانه پرو ګورم دا کوس کشته یو شی دی چې هغه به یوز کیږي، هغه څه کیږي، هغه یوز کیږي او دا غي دی یوز به ته کرایه ورکې، دا غي دی یوز به ته کرایه ورکې، استعمال ورکې سبا. نو دې ته وایي اجاره د اشیاء، دې ته وایي اجاره د شی ده، اجاره د اشیاء. او دویم وی هغه ته وایي اجاره د اعمال، اجاره د اعمال، د عمل، اعمال معنا عمل، اجاره د عمل چې انسان مزدور راوړي، انسان مزدور او کار پکې او بدله کې ولا پیسې ورکې. نو البته سړی په اجاره نه راځي، سړی نه اجاره کیږي، داغه عمل دې په اجاره راځي. ناغه ته وایي اجاره د اعمال. نو اجاره د اعمال هم جایز ده. ونس اگین یو د ضرورت د وجه چې انسانان یو بل ته محتاج دي، ادروایز د دنیا یو کار باندې روان، ادروایز د دنیا به ټپ ولاړېږي. او دلیل دی واقع د شعیب او د موسی علیهم الصلوات والتسلیمات چې شعیب علیه السلام
خپل یو لور د موسی علی السلام پس ورولې غلا چې دا سارا کې کمل متا سره ملاو شو او تاسو له ساروی وبکل او تاسو وایي چې اجنبي سره دی خو نیک سره دی نو دا سره راوړي دا سره راوړي نو دا یو نور رااله او ورته وی ان ابي يدعوك زما بابا تا غواړي ليجزيك اجر ما سقيت لنا تامو له ساروی وبکړي دي هغه تا کمپنسیټ کول غواړي اسه کول غواړي تعالی بدله در کول غواړي صحیح موسی علیہ السلام وسره چې خپل کیسه ورته بیان کړه اوس پته ولګی دا چې دا سړی خو غیر ملکی دی دا سړی غیر ملکی دی د بل ځای راغلی دی پولیټیکل اسایلم غواړي څه غواړي سیاسي پناه غواړي ځکه هلته وانټډ دی په خپل ملک کې سره وانټډ دی نو دغه پولیټیکل اسایلم غواړي ډاکومنټ سره نشته نه پاسپورټ شته نو ورسره ویزا شته نه H1 شته نه K3 شته هیڅ شی نشته ورسره صحیح نو شعیب علیہ السلام ورته ځلې کفیل یم کفیل ورته سپانسر صحیح ورته وی ته ودا سکے دی لور ورته وی چې یا ابتستاجر هو بابا ته همیشه موږ سره ذکر کې چې کما ته سو خسړې ملاو شي د دې سارو د پاللو او ساتلو لپاره نو زباغه په اجرت ونیسم ان خیر من استاجرت القوي الامين او بهتر اجیر او مزدور چې ته نيسي دا کې دوه صفاتونه پکار دي چې په لغانه خنو کر چې سړی نيسي نو څو صفاتونه پکار دي دوه صفاتونه یو چې کم کار د پاره نيسي د هغه کار افیشنسي پکې وي ټیلنټ پکې وي قوت لري څه قوت لري او نمبر 2 چې ټرست ورته وي امين وي دیانتدار وي با اعتماد وي بعض اوقات کې یو سړی په کار به خپويږي خو با اعتماد لري چیټینګ کوي غلا کوي او بعض اوقات یو سړی د دیانتدار په چې کوم کار لپاره تل پای پويږي نه تا نیولې دې لپاره چې زما خدمت وکړي او هغه ټول ستوخیږي او ته به نیولې او تا ته وایي مال مساج وکړه صحیح نو شعیب علیہ السلام ورته وی چې ګوره تب زما دا ثابت ساتي ان انك حق احدى ابنتي هاتين على ان تاجرني 8 حجج اتکالا بزمون دا ساروی ساتي ازبا د دغه مزدوري کول په بدله کې تا تخپل لور په نکاح درکم یعنی دا به زما د لور د نکاح مہر شي دا اتکالا دا به زما د لور د نکاح څه شي مہر شي ولور خو چې موږ په بلوچستان کې خلک پوره کوي باندې اتکالا نشر کاله دی لګي څه فلغان دا ولور خو صحیح نه نه هغه هوې هغه د هغه چیز یاته ذکر چې هغه د سړي د وسنه زیاته خبره ده نه دا خصوص اول واده کوي او واده کوي بیا لګي کار کوي نو څه یو خراب کار کوي ها کنه هغه هیڅ خبر خلاص کړ ها ولڅه خلاص افشر خلاص کړه نو بس افشر ولدا چې تړلې چې هغه غریب بیڑا ورګي او په دې سره افغانستان طرف ته زموږ بلوچستان چې کوټه وغیرہ الته کې دا شی دی تاسو ته کوم دی شاله کې نشته شاله کې نه کوي بس راو مونږ ته دا شی نشته مونږ ته دا شی نشته بس خو جناب ولا لګي خپل چې سو وصیا کوي ولک ولا لګي خپل چې البته وصلته او بل عذاب شروع شو چې جناب ولا کمپټیشن دي دا ډول عذاب دی صحیح جهیز وي ورته صحیح ورته جهیز نو په پنجاب خطه کې هغه په ډیماند واړي جهیز واړي په سمانه په ډیماند باندې د الګ کو هغه جنې قبلې هی په دیشت چې څه سبو سره را لګي کانټراکټر سره کوي نو د 2-3 لک روپو د دې وجه د غریبانو لونه دا څه سو کې نکاح کوي ادا د لږ ظلم دی دا د لږ زیاته دی ځکه چې هغه وي څوې نه پروا نه درلوده ماده شي نو دي ادار دې بل غاړي ظلم دی نه په لطفاً پنځه کلاده کې پنځه کای وځي ها نو هغه بل غاړي زیاته دی صحیح او زمون په وطن کې دغه ډیماند خو نشته خی صحیح خو هغه خواهش لري داسې دي
چې ډیماند نه کم نه دي قسم ګوري نو اس په شارو کې خو بیا دغه ته ګوري چې سور شی ور سره راځي په کلو کې تر اوسه راشي نو اوسه فتنه کړو ته ورخه راشه نو زمونږ د غریبان خلک لور ودی زمکه ولا خاصه او د غریب بنده لور التم څوک نه کوي وې سبو لګي ورسره او کوونه لګي ورسره نو ټول عمر ولا په خاون کور کې پیغورونه ور کوي وې تصدق خو یو بوجه را لګي نو دا هیڅ بنده شي لکه جهنم کې پته یې چې موږ دا ولې دا پردي رسمونه خپل کړی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې ان ایمن النکاح ایسرهم مؤونه خبا برکت نکاح هغه دی چې په کوم کې تکلفات نه وي سادهګي یعنی د وس مطابق کار دی څه شي نو څنګه یو سړی وسرسي صحیح ورته چې کور دی ولا ورکی لور ده دوه کور دی ولا ورکی $1 بلین دی ولا ورکی خبره د اولاد دی صحیح او بیا چې سړی وسوي نو لور نه سړی څه شي لوي کوا د کړي هم په څه وخت ضرورت دی بلکې به ضرورت هم سړی ارڅ ورکی کنه ورکوي اس ورليږي ولا پیسې ولا ورليږي کپڑے ولا ورليږي گویا سره ولا اخلي وې دا مې لوی تعالی گیفت راستله صحیح بلکې هغه له څو دغه بچوله پر ساخو خري یې نو خبر ته دې دغه انداز چې راشي دا ډېر زیاتې دی نو شعیب علیہ السلام با نو سپته ولګی دا چې موسی علیہ السلام مہر خو یو شی دی ویلیبل مہر شی دی څه ویلیبل چې څو ورکه خزه ته په نکاح کې هغه ته سوې مہر وایي چاہے د پیسو شکل کی چاہے د سرو زرو شکل کی چاہے د پراپرټي شکل کی یا هر څه چې وي دې سوې مہر نو ځکه موسی علیہ السلام سره هیڅ شی نو هغه خو ځان له بغیر ډاکومنټس راغلی $1 ورسره نو صحیح او واده وکړه نو واده په څوک چې ساروی بسره سبکه ساری بسره او دغه با زماده دی لور مہاری نو پته ولګی دا چې د سارو سرول عمل د موسی علیہ السلام په هغه اجرت غسل جایز دی هغه اجرت غسل جایز وو لہذا کمپنسیشن هغه ناغسته نه په مار کې کام شو نو دې ته وای اجرت دې ته وای اجاره د اعمال دې ته وای اجاره د اعمال ما د خپل یو ماستر تیسس په دې باندې کړی الاجاره بین الشریعه والقانون الاجاره بین الشریعه والقانون اجاره د شریعت او د قانون په نظر کې اجاره د شریعت او د قانون په نظر کې 300 کتاب به لیکل دي نه یو کافی ده یعنی دا چې پټ کړه دی هغه زما تیسس څه شی او تیسس دا بلا تیسس دي د هر ماستر لپاره تیسس دي سیف الله خان حضرت تاسو باندې یو تیسس لیکلو شروع کوم څنګه راغله اما السفینه یرچدا کشتایوا فکانت لمساکین وداد یوسو مسکینانو یعملون فی البحر چې دوی عمل کو په دې باندې په سمندر کې فارت ان اغیبا ما اراده وکړه چې عیب جن کم دا اردتو دې ته وی واحد صيغه واحد متکلم اردتو ما اردتو معنا ما فارت ما اراده وکړه اغیبا چې عیب جن کم دا وکانه وراءهم او مخر دویتا ملک یو بادشاہ ظالم یاخذ کل سفینه چې غسته نیولې هر سفینه ور کیشته غصبا په غصب باندې نو دا مې داغه نه بچ کړه واما الغلام او ارچه غالکو فکانا بواو مومنین نو مور او پلار دواره دو خالص مومنان فخشینا نمونگ یریدو قرآن اندینی کیس کے ہوئے فارت تو ما ارادہ اکرا حالت واحد متکلم صیغہ استعمال کرے دا دلتا فخشینا مونگ یریدو خشینا مانا مونگا نمونگا مانا دا یو نزیاد نو خضر علیہ السلام زان او خدای دوارا پا دی عمل شریک کرل چه نزا او خدای دا یارو مونگ سرا فخشینا مونگا یریدو
فخشینا معنا مونږ یریدو. دلته جمع متکلم یا متکلم مال غیر وی ورته هغه صيغه استعمال کړه. نو دې حکمتونه ارتوام چې فخشینا مونږ یریدو ان یریقوما چې دا الک ان یریقوما طغیانا دې ببوز دې دوانو لا د طغیان او د کفر په اعتبار، یعنی دا الک بدا خپل مور پلار بدمعشان کې او کافران دي کی صحیح. فاردنا ان یبدلهما مونږ اراده وکړه ان یبدلهما ربهما چې بدل کې ورکې دې دوانو ته رب دې دوانو. ور پیغمبر چې خبره کوي خبره دومره محتاطه کوي چې هیڅ یو د شرک شایبه پکې پیدا نشي. یعنی دا خو فاردنا مونږ اراده وکړه ان یبدلهما چې بدل کې دوی لور کې رب دې دوانو. دا څه ونه وي چې مونږ اراده وکړو چې ورکو دوی له په بدل دې کې چو الکه ته خدای مخلوق ته چرته ورکول شي. نو وی ان یبدلهما ربهما چې دوی رب ولا ورکی. فاردنا مونږ اراده وکړه یبدلهما چې بدل کې ورکې دې دوانو لا ربهما رب دې دوانو خیر منو بهتر دې لکنا زکاتن پاکی زګې په اعتبار و اقرب ان نزدیک دې لکنا رحمن د صله په اعتبار د قرابت په اعتبار. یعنی داسې بچي ولا ورکی چې خبر دوی ډیر تابعدار ډیر خیال به ساتي چې خبر دوی ډیر خیال ساتي. وعمل الجدار او هر چې هغه دیوالو فکان لغلامین وداد او دول کان پارا یتیمین یتیمانو فی المدینه فشار کې وکانه تحتو اولاد دې دیوال کنز الله ما یو خزانه دې دیوالو وکانه ابوما او پلار دې دیوالو. نو ډایرکټ پلار نه نیکته هم پلار وای تر نیکته هم زمونږ پلارانو زمانه کې همون یادو کړه. حالانکه ترې پر کې چاته د درې سلوړو پیړو بره نکاح تا خو په کوم لفظ ذکر کې خپلاران ذکر پلاران دي. ها وکانا ابو ماو پلار دې دوالو صالح نیک سره فاراد ربک نو اراده وکړه رب ستا. اوس وګوره د کشته باب کې ویلو فارادت ما اراده وکړه. دا لږ باب کې فخشینا مونږ یریدو فاردنا مونږه اراده وکړه. فاردنا معنا مونږه او دلته وی فاراد ربک ځان ایکسکلود کړ. ستار رب اراده وکړه. ستار رب وړاندې کې وای ما اراده وکړه منځنی کې وای مونږه اراده وکړه روسي کې وای ستار رب اراده وکړه. نو دا دی وجه ځان ته ولیکه چې ولې په باب د کیشته کې وای چې ما اراده وکړه په باب د الک د قتلولو کې وای چې مونږه اراده وکړه او په باب د دیوال کې وې ستا رب اراده وکړه. ودلیکا دا ځکه چې په معاملې د کیشته کې ظاهر او واضح د شر پهلو او د شر اړه په صرف سترګو د سره تختره وستا ډوبش بس تختره وستا کیشته نه ډوبش. نو خالص د شر پهلو په کې غالب وو. لہذا د ادب په اعتبار خضر علیہ الصلوۃ والسلام دا غي نسبت ځان ته او خدای ته ولک. د شر نسبت به خدای ته لکه د شر نسبت به خدای ته لکه اگر چې مونږ دا اول قدر خیری و شره من الله تعالی تا ته که خیر رسی که تکلیف رسی چرته راځي الله طرفنا. نو سړی که دا وای سیف الله خان دا وای لونګای لنګوټا دا خیر دی دا څه دی دا خیر چې سیف الله خان دا وای خدای را ساجي لنګوټا راکړه دا شکر گزاري ده دا څه دا شکر گزاري ده. اوس د سیف الله خان ساکر کو او په ما تاسو خوب شو صحیح اده وای چې خدای را لساکر کې خبا دا شکایت ده صحیح او مسلمان شکایت نه کوي د شکر گزاري کوي. اگر چې قوم قیامت تکړه دا الله په طرف دا الله طرف تعالی خدا نسبت کول خلاف ادب دي نه غلطي کا. لکه جو بل مثال درکم آسان و پوښي دغه وګوره دا ټول کائنات چا پیدا کړی الله پاک پیدا کړی دي. دا د لاسندس شایسته غرونه دا چا پیدا کړی الله. یوسمیټي پارک ولې خایسته پارک دا چا پیدا کړی
دا الله تعالی پیدا کړی دی. دا ډېر ښایسته سمندر پیسفیک او اټلانټیک دا چا پیدا کړی؟ اوس دا نسبتونه چې کې دا خو د خدای تعریف دی. دا څه دی؟ دا د خدای تعریف دی. سپي او خنزیران چا پیدا کړي؟ دا هم الله. چې اوس سیف الله خان په جومات کې ناست دی وایي چې یا خدایا ته څه لوی ذات یې، څه بلا شی سپي او خنزیران دې پیدا کړي. اوس دا تعریف دی، دا نسبت ته داخله پیدا دی. نه دا ټول اوس خبره ځان کړه چې نه الله تعالی ته برذات شی نسبت ته کې چې هغه بی ادبی معلومي. هغه نه معلومي بی ادبی معلومي. پیغمبر ته برذات شی نسبت نه کې چې هغه بی ادبی معلومي. ایون مشر ته، پلار ته، مشرور ته، استاد ته. حدیث کی راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې اخی کبیر مشرور بمنزله الاب، دا د پلار په مرتبه وي. مشرور چې دسي د پلار نصرانګي چې پلار دین کې هغه شان به مشرور دین کې. اگر چې تا وغه دواړه ایکولی په دې معنی چې دیو مور پلار اولاد دي، خو چون کې هغه تانه عمر کې مشر دی نو څنګه به هندل کې؟ یعنی دومره احترام ورکې لکه سړی چې پلار له څومره احترام ورکې. صحیح؟ نو هر مشر له سړی احترام ورکې. خبر ورته داسې نه کوي چې نه به ادب معلومیږي. اینه یعنی بعض اوقات دی خو ګور د سړي پلار یو فیصله کړي هغه غلطه ډیر نقصان پکې شي. خو چې سړی اوس پلار ته دا وایي چې بابا خو تا دغه څه کول نو اوس دا سړی توپ دی. دا سړی توپ دی چې پلار ته سړی دا خبره کوي نو سړی بس بابا تاسو څه فیصله کړو بس دا د خدای مرضي وو شو دغه څه نو. صحیح؟ حالانکه د خدای مرضي خو به مو خو هغه د عقل کار نه کوي. هغه پلار دې د عقل کار نو دا نسبت کول ورته کار نه دی. څه دا خلاف ادب دی. دغه نه اوس یو واقع تاسو ذکر کړه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا حضرت عباس ته پیغمبر علیه السلام ترو اکای سیو اکای او دومره مهربان اکای. صحیح؟ چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته سوي نه دوه منل خو ایمان یې نه راړه. صحیح؟ او تر دې وسره د په عمر کې پیغمبر علیه السلام 2 کاله مشر صرف اکای په عمر کې ته 2 کاله مشر. لہذا او حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ بلا کاو هغه پیغمبر اسلام عمر تقریبا برابر او سورۃ فرق د سورۃ فرق خبر نو دی وجه د عمر په اعتبار د دواړو اکاګان سره د پیغمبر اسلام دوستی ولې را ځکه عمر یو څه امزولیو نو د امزولتیا د وجه د اکاګان سره داسې ډیره قریبه دوستی و. صحیح؟ حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ یعنی سره د ایمان په نور راوړي. هم چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د حج په موقع باندې کله مینات ته او د حج وفود او ډیلیګیشن په مینا کې دیرو او پیغمبر علیه السلام ورته اپروچ کو دعوت به ورکو نو ورسره به عموما سو حضرت عباس ورسره او اهل مدینه چې کله پیغمبر علیه السلام ته دعوت ورک مدینه ته مایګریټ کېدو چې جدل تاسو مرګرو ډېر تکلیف دی زموږ وطن ته راځي په سر به مو کېنو او واقعي په سر کېنو. صحیح چې سی ویلو هغه شی پورا کړ. صحیح؟ او ورته وی چې نفدیک به ارواحنا و اولادنا و ازواجنا پیږي ته موږ وطن تراشه موږ به تابانه خپل ځان خپل اولاد او خپل خزه قربان او دا خزه ذکر کول چې دا د انسانانو غیرت دی. هرڅه انسان ټول ارزه قرباني خزه په چا نه قرباني وي خزه هم زما ستاره لپاره قرباني ورکړي ځان به مړی تابانه. صحیح؟ واقعي انصار مدینه ایور کمال کو. صحیح؟ خو چې هغه کړه دعوت ورکو حضرت عباس پاسه او هغه ته یو بیان ورته وی یو شی د تاسو باندې واضح که تاسو واقعي د ذمہداري په سره غستې شي نو خو بیا دې ته نه بوزي اکرینو بس هم په دغه ځای باندې خده دغه ځای باندې ځکه وی کله چې د دعوت د پیغمبر نو تاسو ته پته نشته چې زمونږ قبيله څومره تکلیفونه تیر کړل. زمونږ قبيله څومره تکلیفونه تیر کړل نو وې دې چې کوم ځای ته وځي تکلیفونو ته وزن تیار وای. تکلیف ځکه علای ټول مخالف دي علای ټول مخالف دي لہذا تا هغه وی چې ځان په قربانو سګو کې ځان په قربانو او غزوه بدر کې حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ هغه خود غیرت خبره چونکه اهل مکه جنگ لتل نو زمون پښتو کې ضرب المثل عزیز سید عزیز نه کم وي تاسو ته وی عزیز سید عزیز نه کمی نو کله وی پوزه نه پرې کوله کله وی وګړي نه پرې کوله څه وته کېستا د محاوره شته او نو چې کله ټول اهل مکه
د بدر جنگ روانو حضرت عباس هم مجبور چې جنگ لبدي عزیز کله عزیز نه کوي بیا بجون څنګه تیرې صحیح نو دې په پرزنر افغان کې عمر هغه اونې ولې شو سوچ حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ اونې ولې شو پرزنر افغان کې صحیح پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کله فیصله وکړه مشورې نه بعد چې کوم غریبان دي هغه مفت پریږدو کوم غریبان چې کوم ایجوکیټډ خلک دي هغه ته ذمہ داری ورکو چې د مدینه نسل کسانو ته ایجوکیشن ورکړي سبا کې لاسو کسانو ته ایجوکیشن چې کله غلط کسان کوالیفایډ شي نو دا سره به آزاد شي صحیح او چې کوم مالدار دي نو زمون نیولی اسټابلیش سټیټ کې د پیسو موږ ته ضرورت ده د پیسو ضرورت ته خزانه خالی ده افغانستان تعمیر نو وکول غواړي صحیح نو هغه نه به پیسې وغواړو نو صاحب مکه والا خپل پیغمبر حضرت والسلام ته معلوم شي د صحیح سیرت کړي ټول ټول ترګورانو سپردي خلقونه صحیح نو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ تے کاکا یا اکا اور تے ہاں اتوا سورہ شیرہ کی چلو یہ دورو برا کی اگو یہ نشتر اثرہ صحیح ورد وی نشتر اثرہ دورہ شیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورطے وی چترات لی نو زمان تندار تاس تندار ہوئے دا اکاش دا وی دا زمان تندار اغیله چې هغه دور په ډیرو باندې سر ورکړ چې دا محفوظ کا کزه واپس را بیا ما ته راکې او کزرانه زما اولاد باندې به تقسیم کی صحیح او هغه سر هغه دومره ډیر دي چې یو خشار په آبادی کی او ته وایي چې نشته را سره حضرت عباس رضی الله تعالی ورته من اخبارکا تا ته چا ویلی چې ای باندې زما خپل اولادوم نه خبر باندې سرو درو باندې زما پس زه خبره ما زما خبر ده حضرت ام الفضل رضی الله تعالی عنها بسر په خبر ده ثان چاوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته دی وی حضرت پیغمبر نما ته الله وي نما ته الله وي خجل بس سوره وای نور بدرک سوره وای نو دومره بدرکم پیغمبر اسلام کې یو وار تاسو کې شه په خانه مثال امدا ټول ګوره حضرت عباس کله ایمان راړ فاطمه کې نه وړاندې نو پیغمبر اسلام سردار مسجد کې ناس تم مسجد نبوي کې ورته اکا ورته ها وی انت اکبر ام انا ته اکبر کزه نو د اکبر دو معنی کیږي یو معنی دا چې مشر بل معنی چې لوی نو لوی د رتبه په اعتبار باندې کله عمر کې یو سره لوی خو رتبه کې بل سره لوی صحیح اوس د افغانستان ټول خلک چې دي دا حامد کاکا ته ټول ولاړی په لاره چا چرته راځي فار ایگزامپل او استقبال کوي نو داغه د نیکه په عمر وی هغه ورته ولاړی ځکه چې رتبه د حامد کاکا لوی ده رئیس جمهور دی صحیح شو نو اسکله سړی د عمر په اعتبار ورکوټي خو د رتبه په اعتبار لوړی هغه ته هم اکبر وای چې د عمر په اعتبار لوړی هغه ته هم اکبر وای نو ورته وی انت اکبر ام انا تلوی کزو حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ کزو دا وای چې زلو یم حالانکه عمر مې 2 کاله زیات دی عمر پیغمبر اسلام نه 2 کاله زیات دی نو څنګه خبره هم نه و چې زلو یم یعنی عمر مې تانه 2 کاله زیات دی دا به د پیغمبر نه خصوص لوی دی نشي د پیغمبر نه څوک لوی دی نشي حضرت عباس دومره خسته جواب ورکړ ها وی انت اکبر وانا اصل منك بسنتين لوی خو دې ته چې الله پیغمبر دی لوی سره ته چې د الله پیغمبر دی ها وی عمر د 2 کاله زما زیات نو حضرت عباس دا ورته ویل چې زلو یم صحیح نو خبره غلطه نه خبره غلطه خو نه و ځکه 2 کاله عمر کې مشرون لوی وتی خدا ادب خلاف وا صحیح یعنی ادب خلاف چې پیغمبر نه څوک لوی دی نشي نو څومره قیمتي خبره ورته وکړه وی انت اکبر وانا اسن منك بسنتين جی لوی خو ته چې د الله پیغمبر نه څوک لوی دی نشي البته عمر د 2 کاله زما زیات دی یا بل واقع تاسو ته چې هم دغه غزوه بدر والا قیدیان او یا کسان لوی سرداران حضرت عباس په لوی سردار صحیح دا لوی سرداران اجرنیلان چې دا گرفتار شوی دي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چونکه داړو به جنگو او د پرزنرز اف وار د پاره هیڅ قانون لا تر اوسه پورې ونه چې پرزنر اف وار یا جنگي قیدیان سره به سکو نو حضور علیہ الصلوۃ والسلام په دوه ایڈوایزران حضرت ابوبکر او حضرت عمر دواړه راوستل نو حضرت ابوبکر ته دې سره سو حضرت ابوبکر په ترتان ډیر نرم دل سره ډیر نرم دل
حضور صلی الله علیه وسلم ته ویل دا څوک کې زما استاد کاغان دي زما استاد کزن دي زما استاد اکا زامن دي د خاله زامن دي د عمه زامن دي پر دې خو کې څوک نشتا یره کې احسان ور سره وکي دا خبره ده اله حضرت عمر رضی الله تعالی ته وی تاسو راځه صحیح حضرت عمر به تاسو معلوم نه هغه وی دا سړی زامن دي د نسړی زامنو دای به حضرت بلال تخپو کې پړې واچو کلار به راځي حضرت عمار به په ګرم شګو باندې واچو د پاسه پتیږي کې پدې حضرت صہیب رومی به وه حضرت سمیہ شهید کړه حضرت یاسر په میز باندې دو ځای کړ صحیح ما او تای پوز نه راوستي نه دروازه مو ته آرام کول شم د سپي آرام کول شم مجبور کړو چې خپل وطن مو ورته پرې خو او هغه نه اوس دلته مون په آرام نه اٹیک را باندې تیر باندې ام لې را باندې وکړه وی دا د احسان ور خلق دي دا وی د احسان مستحق خلق دي وی دا ټول جملو او څوک به څوک مړی ویجی ماته اجازه راکا زما خپل ورور د پلار په ځای باندې مشهور د زید ابن الخطاب سنو مې زید ابن الخطاب زما د پلار په ځای مشهور دی صحیح خو چې زما د خدای او زما د پیغمبر په مقابله راغلی د مور سره هیڅ رشتہ نشته ایمان وکړه وی کجی ته اجازه راکې چې شروع دا نه وکړه نو به څوک نو د خپل ورور خو د ادب په حواله پیغمبر علیه السلام ته دا ونه وی چې جستا تر اکاد عباس الناس ته او ستاره ترزوی فرست کزن عقیل حضرت علی روړ دی عقیل حضرت علی روړ دی هغه نو پیغمبر ته دا نه وی چې تم شروع وکړه د خپل اکاد وجنا ها ابل دا کازوی زکه چې اوس پیغمبر ته دا خبره کول مشر ته دا خبره کول خپل شیخ ته دا خبره کول چې استاد نه ته سره ماته کو کړه صحیح نه دا ادب خلاف ده نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ونه شیرشاه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ پیغمبر علیہ السلام ته ویل حضرت علی ته اجازه ورکې نو دا اکاد حضرت عباس او دا غرور دی عقیل هغه دا عین شروع اوس هغه دا ویل پیغمبر علیہ السلام ته اکاد او اکاد ویل ته به شروع دا ادب خلاف وا دا الدين كله ادب دین ټول ادب دی الدين كله ادب مونږ چې دا مونږ کو خاموشونه ولر ادب دی لاس مولې پنامې کی ادب دی کیټي ګولې وای ادب دی زمکه باندې سرور لګو ادب دی په قاعده ولې کینو ادب دی سپلای ولې الته وباسو او زمونږ سپلای د شو سي دي دې پر څه ګندن خطر خو نوې شوز مو اغوستي او په موټر کې تاوزنو کنه سوار شو هیڅ شی په نشته نو دلته ولې راځو ور سره خلاف ادب دی تاسو دا ادب خلاف دی قران کریم ولې په دې کارپټ باندې نه کیدو خلاف ادب دی ان کارپټ ته پاک دی بس کی به دا صحیح نو الدين كله ادب او بل مقوله ده چې من حرم الادب فقط حرم الخير كله من حرم الادب فقط حرم الخير كله سوچ د ادب نه محروم شو د ټول خیر نه محروم شو سوچ بی ادب شو دغه خیر نشته بی ادب مخلوق خیر نشته اور فارسی شاعر وایي چې اس خدا خواهه از خدا خواهیم توفیق ادب بے ادب محروم گشت از فضل رب اوی بے ادب تنہا نہ خود را داشت بد بے ادب تنہا نہ خود را داشت بد بلکہ آتش در ہما آفاق زد بے ادبا یوازے ځان په مصیبت نه اچي هغه د بے ادبای دا اور په ټولو آفاق کې ولګي اوس کستا اولاد چرته بیا دا ماشومان سره کینی راکینی هفته بعد تر خپل اولاد کریکټر بیا وګوره صحیح شو چې وڅه په دې وګوره دا سه کونه هم جنس با هم جنس پرواز کبوتر با کبوتر باز نو دا ادب په اعتبار حضرت خضر علیہ السلام فاردت ما اراده وکړه چې دا کیشته سری کړ ځان ته نسبت وکړه خدای ته نه وکړه صحیح په دویم کېس د الک کې وی فاردنا مونږه اراده وکړه ځکه هغه کې یو پهلو د خیر او بل پهلو د شر د الک د مړولو کې یو پهلو د خیر او بل پهلو د شر پهلو د شر خداو چې سړی مړ پهلو د شر خداو چې سړی په پهلو د خیر داو چې والدین ډیر نیکانو غیبت کړ والدین ډیر نیکانو هغه د ګمرا کول نه بچ کړ دا پهلو د خیر نو دی وجه
ځان او خدای دواړه شریک کړ په فاردنا مونږه اراده وکړه. معنا دا ده چې کوم د شر سایډ دی هغه ماته منسوب کا، د خیر دا کار چې دی دا خدای ته نسبت کا. صحیح. او سیف الله خان چې استاد داسې وکي دغه وګوره چې سبب راواخلې شپږ لک ډالر سورہ 600,000 صحیح. او په دې پورټ رینج کې یو کور والو زما په نوم باندې ولیکي دغه د شر څخه پهلو شته، دا ټول د خیر پهلو دی. نو حضرت علیه الصلاۃ والسلام چې هغه کسانو لا هغه دیوال جوړ کړ لیکن شر سره خو دا خالص خیر و. نو چې خالص خیر و نو به فاراده ربک استا خدای دا اراده وکړه چې کوم خالص خیر و هغه خدای ته منسوب کړه چې دغه زما څه کنټریبیوشن نشته، دا چا دی؟ دا الله دی. الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن وعلمنا وذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار. صلى الله عليه وسلم.